وای خوب ما میرختیا نشی ارمان دینو خوب ما میرختیا نشی ارمان دینو او ناسا پا برا نشی ارمان دینو السلام علیکم زیم اسد الله او تاسو ګورې پښتو کریئیټر په نوې ویډیو کې به تاسو سره شیر کوم دغه د پریویو والا سټیټس ویډیو چې تاسو به په خپل موبایل کې هم دغه رقم سټیټس ویډیو څنګه ایډیټ کوئ د دې لپاره به تاسو له د پیکسلیب او کاینماستر اپلیکیشن ضرورت دی تاسو په خپل موبایل کې انسټال کړئ دا غې نه علاوه که چېرې تاسو دې سټیټس کې پکچر پی این جی پکچر ویډیو پانس چې څه هم یو شوي د هغې لینک په تاسو په ډسکرپشن کې میلاو شي د هغې نه علاوه که څوک هم زمونږ په چینل باندې نوي راغلي نو چینل د ځان سره سبسکرایب کړي او ورسره د ګنټه دا نشان هم آن کړئ چې هر قسمه داسې نوي ویډیو راشي او تاسو ته نوټیفیکیشن ضرور رسي نو راځئ چې دا ویډیو سټارټ کړو د ټولو نه مخکې به تاسو خپل موبایل کې پیکسلیب اپلیکیشن کولاو کړئ او را به شئ په دې کینسل باندې به کلیک واخلئ او دین آباد برا وشی تاسو دا لاندې تاسو لکاری اے مانی با کلک واخلی بیا با ایڈیٹ مانی کلک واخلی او دلتا با آغا لیرکس تاسو لیکی کم لیرکس ما چی داغا سٹیٹس ویڈیو کی تاسو ایڈ کول غواڑی دا ٹولو نمک کی آغا کچر تاسو پا نوٹ پیٹ کی اولی کئی نو آغا با دیر خوی سنگا چی ما نوٹ پیٹ کی لیکلی تاسو لکاری او زبا دلتا ندا کاپی کم خوب بمی دلتا نما دا لغونی دلتا نا کاپی کما سنگا چی دا ما کاپی کو رابشم پیکسلیب لا او دلتا کی دیر ٹیکس کی بیزا پیسٹ کم دا بزا سمپل او کی کم سنگا چی دا زا او کی کم نو بیا براشم اے بی پانٹ تا دلتا کی تاسو لکاری دا با تاسو دا سی سکرول کئی او اے بی پانٹ مانے با کلک واخلی سنگا چی تاسو پا دی کلک واخلی مائی پانٹ مانے با کلک واخلی او دلتا کی ما سر یو پانٹ تے زبا آغا دلتا نا سلیکٹ کم اے جی ٹی او دا یو پانٹ پا زدلتا نا سلیکٹ کما او دا ما سر دی طریقے سر راغو زدی کلر نا چینج کما وائٹ کلر دا دی دا پارا سیٹ تے بیا براشم شیڈو با آن کما دا چی سنگا انیبل کم نو بیا ولان دی لارشم دا آپشن خم با آن کما او دا دی دا سائز چی دے دا بزدلتا نا لگ کم کما تقریبا 7 پکما او اوکے بکم دی طریقے سر زما دی لیرکس کی دا لوگوں نے لیرکس ایڈ شو اس پر زب بیا لارشما پر یہ ٹیکس مانے با کلک واخلما دا ٹیکس چی تاسو لکاری بیا با ایڈٹ مانے کلک واخلما او دلتا نا مدا نیو ٹیکس ختم کم لار بشم نوٹ پیڈ تا او دلتا نا دا بل ٹکے دے دا بزا غٹ راولم نو زبا دا ریختیا والا ٹکے دلتا نا کاپی کما او دی ٹیکس دی زی کے بے پیسٹ کما او اوکے بے کما سمپل دا ما سر دلتا کی راغو بیا بلار شم پانٹ تا او ماغا پانٹ تا بلار شما اے بی پانٹ مانے باوکی کم مائی پانٹ مانے باوکی کما دې د پاره ما سره بل پانټ ته فانټس فری نیٹ ایریل بولډ دا یو پانټ په زدل تنه سلیکټ کما او سمپل براشما دا به اوکی کما دې طریقې سره به تاسو دا پانټ سلیکټ کړئ او اوکی به کړئ بیا به زه د دې ټیکس تا کلر دلته نه چینج کما لاړ بشم دلته کې دا به سیټ کما دلته ډوم باندې او بیا لاړ شم کلر لا کلر باندې به اوکی کما او دلته کې تاسو چې کم کلر دې د پاره ورکول غواړئ زه به دلته نه زیړ کلر سلیکټ کما او سمپل بدا اوکی کما دې طریقې سره تاسو کلر سلیکټ کو بیا برا شي شیډو لا شیډو آپشن به آن کړئ او دې لپاره به هم دغه آپشن بیا آن کړئ او بلیک کلر به سلیکټ کړئ او اوکی به کړئ دې طریقې سره بدا بل لومبنه لیرکس چې مونږ دې کې ایډ کړو ایډیټ کړو هغه به زدل تنه کاپی کما را به شي په دې پنسل نشان به کلیک کړئ دا به کاپی کړئ او بیا برا شي اے مانی به کلیک کړئ نو دلته ایډیټ ته دلته نه به تاسو دا لیکل وران کړئ او بیا به لاړ شي نوټ پیډ ته او نوٹ پیڈ کی بدا نور چی کم لیرکس تے اہیری دا دی لائن دا دا بزدل تا نا کاپی کما او سمپل چی دا زی کاپی کما بیا وراشم پکسلیب لا پکسلیب کی بزدہ پیسٹ کما او اوکے بکم دا دی دا سائز بدل تا نا لگ بڑو کی کما دی طریقے سر و تاسو دا سیٹ کئی دا سنگ چی زی سیٹ کما چی سنگ تاسو سر دا سیٹ شی دا دی نباد براشی پا دی ٹیکس بٹن مانے و بیا کلک واخ لیو او ایڈیٹ مانے با کلک واخ لیو سنگ چی تاسو پا ایڈیٹ مانے کلک واخ لینو دلتا کی بتاسو ایف غٹو ٹکو کیو لکھئی ایف چی تاسو غٹو ٹکو کیو لکھئی نلتا ما سر لیف والے یو پانٹ تے زب لارشم پانٹس تا اے بی پانٹ مانے بدلتا کی اوکے واقل ما او مائی پانٹ تا بلارشم دلتا ما سر دا لیف والے اڈوم بنے پانٹ تے زب دا سلیکٹ کم او دا با اوکے کم تاسو لکاری ما سر لیف والے پانٹ راغو دا دی دا سائز بزا غٹ کما چی تاسو لپا سکرین اخ کاری نو دا دی دا سائز ما غٹ کو دی طریقے سر و تاسو پا دے لیرکس کے دا ایڈ کئیو نو ما سر دا لیرکس کے ایڈ شوا دے طریقے سر و تاسو دا ایڈ کئیو
او سمپل به اوکی گئی د دې کلر هم که تاسو چینج کوئ نو چینج کولی شئ زه ولاړ شم د دې کلر به چینج کوم ما ریډ واغشتو خو ریډ دې کې زه نه سلیکټ کوم زه به دې کې گرین کلر سلیکټ کوم او گرین کلر به تاسو دې کې سیټ کړئ او دا به سمپل اوکی گئی بیا ولاړ شم شیډو آپشن لا سټروک آپشن لا سټروک آپشن به زه دلته نه بلیک آن کوم او اوکی بے کما دی طریقے سر زمونگ دا یو لیرکس تیار شو بیا براش پا دی آپشن با کلک کئی ٹرانسپیرنٹ مانے با اوکی کئی نو دا دی دا اکشالا بیک گراؤنڈ کلر چی دے آگا بلار چی ختم بشی دا پینج جی کشی بیا براشی سیو بٹن مانے با کلک کئی سیو ایز ایمیج او ڈیپارٹ مانے با کلک کئی دا بدل تنا آلٹرا مانے کئی او سیو ٹو گیلری با کئی نو ستاسو دا یو لیرکس پا دی کی ایڈ شی دی طریقے سر زمونگ دا یو لیرکس ایڈ شو دی طریقے سر تاسو نور لیرکس سنگ جوڑولو شی سمپل برازی پا دی لیرکس مانے با کلک کوئی ایڈٹ مانے با کلک کوئی دا دینا و دا لیرکس ختم ہوئی او چی ستاسو کم دویم لیرکس دا دینا کم بدل دے آغا با تاسو دا دی ٹیکس با دی کی پیسٹ کوئی نو تاسو دویم لیرکس پم تیار شی دینا بعد برای شی کائن ماسٹر اپلیکیشن مخپل موبائل کی کلاو کئی 9:16 ریشو با سلیکٹ کئی او چی پا کما ویڈیو مانے سٹیٹس ویڈیو تاسو جوڑا ہوئی آغا ویڈیو با تاسو دلتنا سمپل سلیکٹ کئی سنگا چی تاسو سری سلیکٹ شی او دا با تاسو اوکی کئی سنگا چی تاسو اوکی کئی د دینه علاوه زبه د دې دا او ویډیو دا وایس چې دا بزدل تنه موټ کما او بیا به اوکی کما بیا به تاسو دې سره کم لیریکس لګوي کم سونګ لګوي کم ویډیو لګوي نو هغه تاسو دې کې لګول شي زبلا ش میوزیک تا البم تا او دلته ما سره یو پوئټری دا هغه بزدل تنه سلیکټ کما سمپل بزرا شما دلته کې دا پوئټری دا وایس والا زبلا سلیکټ کم پدې پلس نشان باندې به کلک کینو دا به تاسو سری دی ویډیو سری دا آډیو ایډ شي دا باقی حصے چې دا به دلته نه ختم کم دی طریقې سره او بیا به راشي په لیئر باندې به کلک واخلی میډیا باندې به کلک واخلی او دلته ما سره دا پی این جی دا یو پکچر دی دا به تاسو دی کې ایډ کړئ سمپل چیز څنګه طریقې سره ایډ کوم تاسو کچری بدل ویډیو ای تری ای مطابق تاسو دا پکچر ایډ کول شي د دې پی این جی دا پکچر دا لیئر دا سایز بدی طریقې سره برابر کړئ د دې ویډیو مطابق او بیا براشي لیئر باندې به کلک واخلی او میډیا باندې به کلک واخلی او کوم لیرکس چې مونږ پکسلیب جو پکسلیب کې جوړ کړی وو هغه غړوم بنې لیرکس په تاسو د آلته نه پکچر سلیکټ کړئ نو دا سمپل ما سلیکټ کو دی طریقې سره به تاسو د دې سایز په دې ویډیو کې برابر کړئ او چې څنګه تاسو سره دا سایز برابر شي دا تاسو وړو کې الویولې هم شي د دې آډیو مطابق بیا راشي ان انیمیشن لا دې کې به یو انیمیشن ورکړي زه به دلته نه ورکم سلایټ لیفټ یا سلایټ رایټ نو سلایټ لیفټ ما کو بیا بلار شم بیک او آؤٹ انیمیشن لمبا لار شم دیکھے بور کم سلائٹ رائٹ نو تاسو خپلی طریقے سر چکم انیمیشن ورکوی آگا تاسو ورکول شی سمپل بتاسو دا ویڈیو پلے کئی چھ زمون دا لیرکس تا کم زینا کم زی پورے دے سمپل ما دا ویڈیو پلے کا دا دی دا لیرکس چھ دی زی پورے نو زبا دل تا کیاو کٹ واخ لما دی طریقے سر دی سپلیٹ آپشن تراشی سپلیٹ ایٹ پلی ہیٹ په دې باندې به کلک کړئ او دا دویم لیرکس چې دی دا هم د دغه ځای پورې دی نو زه به دا هم دغه ړومبنی لیرکس چې دی دا زمونږ دوه پیرې ویلې شوې دی نو زه به دا دوه پیرې دا پکچر دی کې ایډ کوم د لیرکس والے دا نو بیا به راشمه دې نه بعد به راشي بیا دویم لیرکس چې تاسو ایډ کوئ نو په لیئر باندې به کلک واخلئ میډیا باندې کلک واخلئ او تاسو چې کوم دویم لیرکس پکسلیب کې جوړ کړی هغه به تاسو دلته نه سلیکټ کړئ دلته نه ما سلیکټ کو د دې لیئر دا پکچر دی دا به زه ویډیو مطابق برابر کم دی طریقې سره څنګه چې اډوم بنې لیرکس ما دی کې ایډ کړی وو نو دا موږ سره ایډ شو ان انیمیشن ته راغمه سلایټ لیفټ والا انیمیشن ما دی تم سلیکټ کو آؤٹ انیمیشن ته لاړمه دی ته به سلایټ رایټ انیمیشن سلیکټ کما آؤٹ انیمیشن او بیا به تاسو دا پلے کړئ چې کوم ځای پورې ستاسو دا لیرکس دی هغې پورې تاسو دا پکچر پرېږدئ نو زما لیرکس چې دی دې ځای پورې دی سمپل او دا به زه پرېږدم دینه بعد به تاسو ته خپل انسټاګرام یا د فیسبوک پیج یا د یوټیوب د چینل نیم هم تاسو دې کې ورکول شي زه به سمپل اردو کې یو نیم ورکم خپل اسد رائټس او د دې پانس ته بلار شئ پانس ته چې لاړ شي نو دلته دا اردو والا پانټ ته په دې باندې به کلک واخلی دا یو پانټ په تاسو دلته نه سلیکټ کړئ اردو ریگولر والا او اوکے به کوي څنګه چې تاسو دا اوکے کوي بیا به راشي ان انیمیشن لا یا کلر لا به تاسو لاړ شي د دې کلر هم تاسو چینج کولی شئ بیا به لاړ شي ان انیمیشن لا
په دې باندې به بیا کلیک واخلی او د دې دا لیر دا سایز به چې دی دا به اخیره ویډی پورې اخیره پورې کوي. بیا تاسو کچری دی کې اوورلې انیمیشن ورکوئ نو اوورلې انیمیشن خو هم تاسو دی کې ورکولی شئ، خو زه په الحال دی کې اوورلې انیمیشن نه ورکوم، دا به زه نان کوم او اوکے به کوم او بیا به راشم ان انیمیشن لا. نو دې دپاره به زه یو انیمیشن ورکم، کم چې هم تاسو ورکوئ هغه انیمیشن تاسو ورکولی شئ. سلایډ ډاون ما ورکوه او ان انیمیشن نه بیک لاړم، بیا اوټ انیمیشن ته راغم. دې کې به زه ورکم سلایډ اف، سلایډ اف والا انیمیشن ما دلته نه سلیکټ کوم. سمپل به زه د دې ډوپلیکیټ واخلم او ډوپلیکیټ نه بعد به زه دا ټیکس ختم کوم. زما چې د یوټیوب چینل کم نیم دی هغه به زه دې کې ټایپ کوم پښتو کریئیټرز. ما پښتو کریئیټرز دې کې ټایپ کو، د دې لیئر دا سایز چې ویډیو کې کم دی زیات دی هغه به زه لږ وړوکی کوم، او د دې نه علاوه زه به د دې پکچر د دې ټیکس دا سایز دا کلر چې دی هغه به زه چینج کوم وایټ مې کو. او دې نه بعد به تاسو لاړ شئ ټیکس آپشن لا، بیا به لاندې لاړ شي او دا کریکٹر دا لائن چې دی دا به سمپل تاسو لږ زیات کوي دې طریقے سره، یعنی پل به کوي دا او دې طریقے سره به تاسو دا سیټ کوي. نو دې کریکٹر دې مینس کې به سپیسنګ راشي او دا به لږ وړوکی هم شي او دا به ښه زبردست کاری دې سره. نو زمونږ دا ویډیو دې کې مکمل شوه، یو ځل به دلته نظر پلے کم او تاسو ته به زه وایم. دې نه بعد به تاسو راشي په دې سیو بټن باندې به کلیک واخلئ، ایکسپورټ باندې به کلیک واخلئ، نو دا ویډیو به تاسو سره سیو کېدل سٹارټ شي. دې طریقې سره تاسو همدغه رقم سټیټس ویډیو جوړولی شئ خپل موبایل کې. کچرې تاسو ته زمونږ دا سټیټس ویډیو ایډیټنګ خوښ شوی وي نو نورو ملګرو سره دا ویډیو شیر کړئ او په دعا کې مو یاد ساتئ. د لوی الله په امان.